ویو قرضونو کې گیر دی کاروبار بند دی علما وای دی د ماسخوتن د مانځه نه پس په پابندۍ سره 1500 پیری درود شریف شروع کی قرضونه او کاروبارونه هر څه به قرضونه به ختم شي او کاروبار به کوله وشي الله به چری نه غریب کوي چې کم سړی درود شریف لري یو هغه دا وجلی کلی چې دام د رزق د پراخی د پاره چې دی سړی باندې به غربت نه راځي چې کم بنده درود شریف وایي کنی شوروی که درود شریف وایي غربت به نه راځي انشاءالله همیشه به دی مالدار بل علماء هغه لیکلي دي وایي چې کم سړی حجونه او عمرې سیوا کوي دی به نه غریب کیږي مونږ خو وایو چې که حج او عمرې لزم جو ټولې پیسې به په دې ولګي نو بیا به څه کوو چې کم سړی حجونه او عمرې ډیر کوي دی به نه غریب کیږي لیکلي په ده به الله مالداري را دی به الله نور مالداري چې حج له ډیر ځي او عمرو له ډیر ځي دی به الله نور مالداري او نور مالداري به پې الله را بله وجه یې لیکلې ده سبب یې لیکلی دی د رزق د پراخۍ دپاره چې وی کله سړی په درستخوان ناست یو ډوډۍ خوري او په دې درستخوان باندې دا واړه واړه بوچړي پاتې شي چې دا دی رالی او دا خوري یو به دی الله غریب کوي نه او بل به د حافظه مضبوطوي د ده نه به ییر نه راځي نن سبا زنانو ته څومره د ییرو مسله ده ییر دی رانه ییر شو رانه چې دقه د درستخوان د بوچړي رالی او خوري یو بای الله غریب کین او بل بای الله حافظه مضبوطه کی د دې سړی حافظه به مضبوطه د نه به ییر ناراضي چې دغه بوچړي خوري چې کم په دې درستخوان باندې پاتې کیږي او دې به نه غریب کیږي نن سبا د غربت غټه وجه چې د هغه د رزق بې قدري ده بوچړي خواړه څه کوي چې لوښو کې به ډوډۍ پاتې شي او هغه به په ناوګو کې په لارو کې به وي په هغې ناوګو کې چې هغې کې به د پلشونو او د غسلخانو اوبه به وي او د هر کور نه چې اوبه را بهیږي په نالو کې پکې چاول را روان د وروج د ډوډو هغه بوچړي پکې را روان په دې پسې غربت را روان دی او نیستي پسې را روان چې دی د رزق بې قدري کوي دا د رزق بې قدري ده دا بوچړي چې په درستخوان پاتې شي په خپله هم خورئ او بچو ته م وایه دا بوچړي روچتوه دا خورئ په دې الله د بنده رزق سیوا کوي دا بنده به نه غریب کیږي تاسو به لیدلي ډېر مالدار به م داسې لیدلي چې اچانک غریبانان شي ډېره نیستي پرې راشي دا دوی د رزق بې قدري وکړي هسې دا درستخوانونه داسې نولي په غولي کې او برنډو کې هر ځای ورکره کور کې بوچړي پراته دا د رزق بې قدري وکړي نه الله ترې نه هغه رزق وایي او بل وجه لیکلی د رزق د پراخۍ دپاره او د مالدارۍ دپاره چې وی کم سړی نفلي صدقې ډېرې ورکوي صدقه چې کم سړی ورکوي دی به الله نه غریب کوي ښه کم لاس چې په صدقه عادت شو چې دی صدقه ورکوي دې کس سره به الله هر ټیم پیسې ساتي او دی به بل نه ورکوي الله به دې داسې حالت ته نه پاتې کوي چې دله به بل ورکوي نه ورکون کې لاس الله اغستون کې نه جوړي چې کم سړی نفلی صدقات ورکي زکاتونه نه زکات خو پتا د الله حق دی خو به ته ورکې چې ور دی که نه هغې کې پتا ثواب دی ونه ګټو چې الله به اجر درکړي خطا فرض ادا که د ګناه نه خلاص شو نو مونږ چې زکات ورکو نو لوی کار مونږ وایو چې وکړو چېرته ټول کلي کې مشهوره کړو زکات ورکوما زکات په ورکې که نه دی ورکو نو الله به دې نیسي دا مال نه به دې مار جوړ شوی دی وښکو ته به دې نښتې خوري به زکات خو چې ورکې نو صرف ذمه دې خلاصه شوله د زکات نه علاوه نورې نفلي صدقې چې څوک کوي نو وی الله به دا سړی مالدار کي او همیشه به دې ورکوونکی جوړ شي چې کم سړی سخي دی به الله نه غریب کوي ښه حدیث مبارک کې راځي دا سخاوت چې دی سخیتوب دا په جنت کې یوه ونه ده نو چې کم او دنیا ته یې څانګې راغلي دي نو کم سړی چې سخي وي نو د هغې سخاوت د ونې یوه څانګه نیولې ده
چې هغه څانګې ونیوله نو هغه ونه په کوم ځای کې ده په جنت کې نو دی به جنت ته سخي سړی الله ته نږدې دی مخلوق ته نږدې دی او جنت ته نږدې دی او بخیل سړی د مخلوق نه لرې دی د الله نه لرې دی او د جنت نم لرې دی او دوزخ ته نږدې دی سخي سړی نو چې کم دا بخیل سړی نو چې کم سړی صدقه ډیره ورکوي الله به دی نه غریب کوي الله به د باندې مالداري راولي او همیشه به د لاس ورکوونکی وي دا به اغوستونکی کیږي نه چې کله دې نفلي صدقې ورکوي دا ډیر ښه صفت دی دا ځان کې پیدا کو غریب کیږي به نه دا بنده چې کله دې نفلي صدقات ورکوي دا 15 وجې لیکلي دي د مالدارۍ او د غربت د ختمولو دپاره نو ابو ذر رضی الله تعالی عنہ فرمایي وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې راته نصیحت کو نو ماته وی علیک بتقوی بس تقوا اختیار کړه الله نه یریږه قلت ما ورته وی د الله حبیب زیدنی نور راته پسې لږ سیوا وکړه نور نصیحت راته وکړه نبی علیہ السلام راته وی چې علیک بتلاوت القرآن یو د الله نه یریږه او یو د قرآن تلاوت شروع فإنه د قرآن تلاوت شروع که فإنه نور لک فی الارض وزخر لک فی السماء الله نه یریږه ما ورته وی چې نور نصیحت راته وکړه نو وی چې د قرآن تلاوت کوه دا په ځمکه کې نور دی او په اسمان کې ذخیره ده ځمکه کې نور دی مخې ته به دې رڼی چې د قرآن تلاوت کوي مخ به دې روښانه قبیله به دې روښانه د قرآن تلاوت کوه د قرآن تلاوت کوه دا په ځمکه کې نور دی او په آخرت کې به دې ذخیره جوړه شي وزخر لک فی السماء د آخرت دپاره دا لویه سرمایه ده دا لویه ذخیره ده چې د قرآن تلاوت کوي او دا جمع کیږي مونږ باندې کلونه تیر شي روح کال تیر شي مونږ قرآن ختم کو په ناظره قرآن کال یو روجه راشي او بل راشي او مونږ پکې چرته قرآن ختم نه کو نبی علیہ السلام راته وی چې د قرآن تلاوت کوه ما د نبی علیہ السلام نه تپوس کو چې د الله حبیب د آسمانی کتابونه څومره نازل شوي وو ما ته وی چې 100 صحیفې نازلې شوي دي او 4 آسمانی کتابونه د اسمان نه 100 صحیفې راغلي دي او 4 آسمانی کتابونه دي ما ته وی چې 50 صحیفې چې وي دا په حضرت شیس علیه السلام نازلې شوي دي 10 صحیفې چې وي دا په حضرت ادریس علیه السلام نازل شوي او 10 صحیفې په ابراهیم علیه السلام او 10 صحیفې په موسی علیه السلام د تورات نه مخکې نو ټولې 100 صحیفې وي او 4 آسمانی کتابونه او 100 صحیفې دا اسمان نه را نازل شوي ما ورته وی چې د الله حبیب د ابراهیم علیه السلام په صحیفو کې څه لیکلي الله حبیب د ابراهیم علیه السلام په صحیفو کې څه ما ته وی هغه ټول مثالونه هغه ټول مثالونه د ابراهیم علیه السلام صحیفې چې وي هغه مثالونه ما ته وی چې لکه یو مثال پکې دو د ابراهیم علیه السلام په صحیفو کې یو خبره دا وه چې اے قبضه کوونکیا مغرور بادشاه اے قبضه کوونکی او مغرور بادشاه چې په ملک ته قبضه کړي او غرور د پکې ما ته دې دپاره نه وی لیږلی چې ته پیسه په پیسه جمع کړه ما ته دې دپاره لیږلی وی چې ما ته د مظلوم پر یاد راونه رسي دا د ابراهیم علیه السلام په صحیفو کې لیکو چې اے قبضه کوونکی او مغرور بادشاه ما ته دنیا ته دې دپاره نه وی لیږلی چې ته پیسې جمع کړه ما خو ته دې دپاره لیږلی وی چې ما ته د مظلوم پر یاد راونه رسي د مشر نه به الله دا تپوس کوي په ورځ د قیامت ټیک ته چې تپوس یو دی خو دا ډېر ګران دی دا ډېر ګران کار دی مشري کول دې نه امان غواړئ امان امان یو تپوس پته الله کوي چې ته ما مسلط کړی وي ته ما مشر کړی وي
تاله مې ذمواري درکړې وه خو د دې دپاره چې ما ته د مظلوم پر یاد راونه رسي ما ته د پلانکي ځایونو نه د مظلوم آواز راغلی او ما له د هغې جواب راکړ عمر فاروق رضی الله تعالی عنه یو ورځ روان دی ماشومان یې په جړا ولیدل چې ماشومان یې په جړا ولیدل ورغې د هغې حال احوال معلوموي شپه ده هغه وږي دي هغه ماشومان عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ورغې هغې له د بیت المال نه سامان راوړو یو څه بل او ناست ورته چې هغه سامان یې ورله پوخ کو او هغه سامان وړو او وړو لبې شروع کړې او خنده شروع کړه نو عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ترې روان شو هغې پورې ورته ناست دی یوازې دا نه چې دام حق ورا مې وړو نه بیا ورته ناس هم دی غلام یې وایي ما تې تپوس کو چې دا ناس څه ته وي ما ته وی چې دې ته ناسومه که قیامت کې رانه الله تپوس وکړي چې ستا په رعیت کې په پلانکۍ شپه باندې ماشومانو جړلي ما له د هغې جواب راکه زه به ورته وایم چې الله هغې پورې ورسره ناسومه چې د څو پورې مې هغه ماشومان خندولي نو چې ومې خندول نو هلته زه راپاڅېدلی ومه نو هو د جړا جواب یې په خندا واله الله ما خو هله پرېښي و چې کله مې وخندول نو را روان شومتې نو الله به ورته وایي ما ته دې دپاره لیږلی وې چې ما ته د مظلوم فریاد راونرسي د مظلوم خیره راته راونرسي حدیث مبارک کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې به کلم د علاقې حاکم مقررو مشر به مقررو گورنر به مقررو نو چې خبرې به ورته وکړلې یوه خبره به ورته پکې لازمي دا کولوي اتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب ورې گورنر د مظلوم د خیرونه به ځان ساتي ګورې د مظلوم د خیرو او د الله په منځ کې پرده نشته دی وی